به نام خدا بیننده های عزیز سلام بر شما به برنامه نگرش خوش آمدید مجلس نمایندگان افغانستان در اعتراض به ادامه کار سرپرست وزیران حکومت وحدت ملی میگویند که رهبران حکومت ملی حکومت وحدت ملی اعتنای به جایگاه و فصله پارلمان ندارد بله یازده وزیر هنوز هم سرپرست است خواستیم در این برنامه بحث بیشتر داشته باشیم در این مورد برای بحث بیشتر خانم مسوده کروخی عضو مجلس نمایندگان با ما هستند آقای عبدالسبحان مزباه معاون اتحادی خوددانان افغانستان هستند که و در مورد حق سرپرستی و قانون سرپرستی صحبت خوان کرد و منتظر آقای ادریس سانگزه هم از این فعال سیاسی که تا لحظات بعد در بعض با ما یک جا شدند با برنامه بسیار خوش آمدید، دیر خراغ لید خب چرا اعتراض دارین که باید سرپرست وزیران نباشند به نام خدا با عرض سلام و اعترامات خدمت مصباح شما و بینندگان و محترم شما ببینیم از آن جایی که مسئولیت مهم و اساسی در مجموع دولت ها یعنی اول تامین امنیت بعد از ارائه خدمات و اجرات قانون است بلی. امروز ارائه خدمات چنان به کندی پیش میره و چنان این پروسه مختل است که سر و صدا و شکایت مردم گوش فلک کار کرده وقتی که عوامل از ما جستجو و تحقیق میکنیم دلیل بسیار مهم و عمده موجودیت امین سرپرستا هست که بلا تکلیف هستن و دل بسته هم ندارم و آنقدر صلاحیتی که چون مورد تایید پارلمان یا اولوسی جرگه نشدم بنابراین یک کار درستی اونو انجام نمیدم و فشارهای مردمی هم سر ما زیاد است و مسئولیت و رسالت ما چیزی که قانون اساسی و ما ای داده وقتی که ولیسی جرگه در جمع تصمیم میگیره کسی تایید کرد وزیر است کسی که تایید نکرد وزیر نیست دیگه یعنی ما نمیشناسیم به رسمیت اونها مثلا وقتی که ما کار مشکل مردم ما با ما مراجع میکنم وقتی که ما با وزارت خونه ها میریم شخص وزیر نیسته موینا اینا هسته و موین سایبا چون رای ما ندارم ای احساس و مسئولیت نمیکنم خیلی با خانم فکر نمی شما هم سرپرست هستین و شما هم امو مرجع قانونی به اتمام رسیده و حق قانون ندارین که وزرا رو دعوت بکنین و یا هم حکومت شما را در یک تگنای قرار داده شما هم نمیتونین اعتراض امو انجام بدین که حقوقتان است یا حقتان است یا قانون که به شما صلاحیت را داده حرکت بکنین شما ببینیم شما پر... خودتون دو سال میشه که ب... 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 بدون از امو امر قانونی دارید شما ببینیم این تقصیر از ما نیست از شما شما ببینید نه تقصیر شما باشیم شما شما بریم به قانون اساسی مراجعه کنیم من... ما, ما مراجعه کردیم به هر قانون بحش... اساسی. هر بخش هر قوه در قانون سم... اساسی شما رو نگفته که برین جمعن استفانات تین استفان می میدادین هیچ عنوان نمایندی مردم حق استفار نداره اگر ما قوی در, کجا... جن... در کجا گفته که حق استفار نداره؟ ی... یک, یک نقطه شما بریم به قانون اساسی و دیگه قوانین مطرز... نافذ شما عمل در... ایجاد میکردین ما ایجاد به ما در... به هیچ عنوان طرز عمل نمیتونستیم ایجاد کنیم که مقایر با قانون مقارن. اساسی مقای... باشه مقایی مقایرت نه به هیچ عنوان شما ببینیم استفای پارلمان هیچ دردیر دوانه میکنه دقیقا میکنه اگر ببینین اگر شما استفاده میکردین بسیار منطقی بین صحبت بکنیم خانم کروخی اگر شما جمن هدف ما تنها شما نیستین تمام وکلا اگر شما استفاده میکردین یک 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 از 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 حکومت دولت نمی بود وقتی که یک زول از حکومت نمی بود حکومت وادار میشد جامعه جهانی فشار وارد میکرد تا حال خوب شما هستین یک چیزی که نباشین خوب از نسبت که باشه شما ببینیم. به همه شرایط فعلی به هیچ عنوان محصول انتخابات ما حکمت وعدت ملی نبوده خوب دقیق متوجه باشیم باید تحلیل همه جانبه از اوضاع و شرایط فیلی کشور داشته باشیم چی خبر داریم که باز محصول انتخابات پارلمانی چه مصیبت‌ها ها و بدبختی های در قربار خواهد داشته باشه حالا فکر شما اعتراض میکنید امروز در مصیبت نیستیم فکر میکنین یعنی هر روزی که ما شما بحث میکنیم هستیم و شما هم اعتراض دارین در, در, داخل مجلس فکر نمی کنین با شما ببینیم رو تا جایی که عدم معرفی کابینه تا جایی که گذشته زمان نشان میده و میشه شرایط اوزا و احوال کنونی کشور نشان میده همی تشکیل ها، ایجاد شگاف ها و اختلاف ها، همو که میگم جنگ به سر لحاف ملا نسن دینه حالا به سر همین کابینه بوده یک حکومت وعدت ملی که متشکل از جریانات مختلف سیاسی که در اون نه برنامه دارم نه دیدگاه دارم و نه استراتیژی دارم اصلا خدمات برای مردم و مسئولیتی که قانون به اونا سپرده فراموش کردم همه درگیر زده بنده هستم تمام کشمکش هایی که حال ما تحقیق کردیم کشمکش های درون حکمتی همین بس بس کابینه هسته امه. به هیچ عنوان هر کس همون نفری که معرفی کرده با وصف ازی که این حکمت رد صلاحیت نکرده یا از آدرس نمایندای خود شما رد صلاحیت شده اینا تن نمیدن خانم کروخی من فکر می کنم خب اگر چون وزرا هم معرفی شوند، حالا شما فافشاری سر وزرا دارین خب وزرایی که از آسمان بیان نیستن باز هم وزرای از داخل نمی چوکاتی که به نام حکمت وحدتی ملی ایجاد میشه شما چند, چند پیش از وزیر از وزیر اطلاعات فرهنگ از بق آقای جهانی را شنیدین این صحبت ها شکل بله که بلی. اونا گفتن که آقای ما در خانه آقای قدیر بودم که گفتن پول بتن ورنه بدون از پول کار نمیشه تعداد از وکلا پول میگیرند یعنی چی معنا خب وزرا که معرفی میشن شما, شما یک پول به خاطر جهانی با وصف از که یک شخصیت نویسنده و فرهنگی و ادیب هستم آیا چوکی وزارت این همه ارزش داشت که در همون وقت زمان اونا مور سکوت بل لب زدم و همچون یک وظیفه یا بست زلتبار قبول کردم و به قول خود پولم پرداخت کردم و مدت زیادی هم آمدم در مسنت وزارت تکیه کردم وقتی که درد و مریضی وقتی که استفا کردم علتی و مریضی گفتم وقتی که درد اونار مقلوب کرد ناتوان شد به درون خونه نشستم یاد همین م... جوان... هر وقتی که یاد آمد ببینین افشای فساد هر وقت که باشه خوب است نه افسا... کار... افشای فساد... کار نیک ولی آیا فکر میکنین که پول داده میشه پول چیز واضیه که داده بله میشه خب از شما خیلی در, در, در بین شما در بین مفسدین دیگه یعنی شما در بین مفسدین کار میکنین حرکت میکنین کار میکنم چرا شما فکر میکنین همه وکلا مفسد هستن حالی می تمام را باشیم فکر میکنین که هم و... همه وکلا مفسد هستن نه نه هر کس وجود تعداد تعداد کم یا تعداد زیاد خوب هستن هم... چون خوب استفاده آیا جامعه رسانه ای شما همه همه صادق هستن همه پاک نفس هستن چرا شما استفاده میکنین از چی بله. ما از, از, بله بله, رسان... رسان... بخود... اینقدر فسادی که باور کنیم در درون همین همین قوه رسانه یا یا مرجع رسانه است شما ایدای چند نفره دارید در در دا نه نه در ادعا شما ایدای چند نفره دارین از چی در در در, در خودم چوکیری که شما گرفتین یا یا شما نمایندگی از چند نفر میکنین از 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 تعدادی که به ما رای دادن دقیقا چند نفر شما به شما چند نفر رای دادن ما دو هزار رای دادن دو نیم هزار بالی. فکر میکنید خبرنگار از دو نیم هزار نمایندگی میکنه شما از کل کل افغانستان نه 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 ای بگذارین شما از حق مردم باید ببینین شما اگر استفاده میتین از حق مردم باید استفاده کنین هدفم شما نیست این خانم کروخی ببینید من تعداد زیاد میگم که متاسف هستم که چرا همچون یک سوال میشه چرا یک نماینده مردمی که حکمت مقدور نیست انتخابات برگزار کنه به قانون اساسی به سراحت بیامده که بعد از برگزاری انتخابات و اعلان نتایج وکیلای برحال چوکی های خور و صلاحیت های خور میسپارم به وکیل که بعدی می چند سال در اینجا چر... بلکل ده سال, سال دیگه باشه خوب. چنین چیزی قانون نیامده هم ام یا... یک نقطه قانونی پیدا قانون... کنیم قانون شما ده سال دیگه شایی باشه باشیم تا زمانی که انتخابات برگزار نکشیم مقصد سرپ... ما نیستیم سرپرست وکیل ها باشند برای به هیچ... ما هیچی سرپرست نیستیم چیزي کې قانون وفته ما سرپرش نشم من غوايم ما, ما به دا... آه... قانون له آه... باقاي مزبا داشته واشم چې باقاي مزبا چی ميګوي بفرمایید موږ انهم ميګو بګم قانون بګم اگر انتخاباته ست... برگزار کړم هم پدې کې سوای آه... ایا دوی باید لکه آه... با, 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 با د بريتانیا لکه غغوندي کیوم غوندي ادامه ورکلینو د شاهي شاهي حکومت د آه... ولسمشر هم ما ټاکنه تر سره نکړي قانون پدې کې څه وای؟ یو منده ا بیسم الله الرحمن الرحیم ستاسو جناب وکلا صاحب تاسو دا درنو کتونکو تاسو باندې ویلې زه فکر کوم په دې قانون لحظه دا د ستونزه حل دا څه قانون لري ته مودي موضوع وو ذکر دي د اولتوب مهمه قاعده د زمان په ارتباط باندې بحث کړی دا چې کچیر تا توبن تقنيي دوره مشخصه کړی دا او د چنګا وختمیهشت له لمري تاريخ نو ورسته ا کچېتا نېبي کاساندرا نشین او توبن اګه مدته میاد ختميږي اگر چې با وکيل سه بووي چې د انتخاباته نو ورسته خو انتخابات به توبن کېږي چلغنه او به د شورا زوتر شپې تور زوتر منځ زدا مسالح هم ده خو بس دا به چی په دې کې حقوقي او اخلاقي مسولیتونه متوجه کیږي د ولسیجر کې مسؤلیت دلته حقوقي نه ده دا یو نو اخلاقي ده کله استعفا کوي کله پارلمان ته دی کله مثلا تظاهرات کوي که هرڅه کې حقوقي مکلفیت د کمیسون ده هغه کمیسون چې د اساسي قانون دی او سر شپږ بندو سمې ماده پر بنڅټ باندې دی دي. یو مستقلا کمیسون دی یو خپلواک کمیسون په هنس باندې را مستشوی دا او د کمیسون کمیسونونو چې ترڅنګ دي شکایتونه کمیسون هم ده د یو نه شکوکړلې په خپل استقلالیت هیڅ کی او انتخابات دایر کړی نو په دې اساس باندې حقوقي اړخه کزه مشخصه باست په دې موجودې بولې سيجرګي وکم بولې سيجرګي حقوقي مشروعیت خپل په هر حالت باندې لاسبر کړای ځکه ته ز یا هر څوک چې ول کلمو چې راي ور کوله دا راي د پینځو کلو لپاره ومن په ذهن کې و چې موږ دا قرارداد کوده ګرو اجتماعي قرارداد د څوک چرزان نمندې او څوک چرای ورت ورکې نو موږ د پینزو قانون لپاره د خاصو شرایطو په اساس کې اساسي قانون کې په نظر کېنیول شي او د وظایف په کلپیتونو لپاره موږ راځو چې حکومت قانون نه تطبیقې دا بیخیه او جدا موضوع ده خو مشروعیت موږ غوښتنې د زین وکيلصحابانو نه همدا ده چې یو باست مشروعیت ده او بیاو بس ته دي رات چې دوی دوی مصلحت کوي یا یا هر څه یا دي حکومت له خونه ورته په هر ون باندې زه د دې طرفدار نه يم چې ولسی جرګه دي نه پارلمان دي نه زه که چې پارلمان نشته نو کتابن څه پیدا کیږي ولی قانون دی پليشي په هر حالت کې ګورې ولسمش راضي ا موږ ملي شهره رسممن پرانستی دي او کار شروع کی دا شروع په دې مانا چې په رسمي توګه دا رازیک اساس قانون کې حلاتور ته ورکړل شوی دا په دې مانا باندې چې دا د منلې دا اندره ولسیجر ورګه اندغه ملي شورا د منلې وخت چې منلې دا نو مون خو نه منو حقوق پوهان خو ځکه نه باندې چې په اساسي قانون کې ورته غنښته ده ولنده حکومت منلې وخت چې منلې دا بیا نو بیرته د دې ولسیجرګي تصمیم نه مراته ول د ذکر موږ او تاسې اساسي بحث په دغه سر پرستانو باندې وزیرانو باندې په اخر فم دی باندې ګورې ګوري کچیر ته دوی ک دوې قانوني بنسټونه لري نوبلس مشر هم ګوري چې دوی حقوقاني بنسټ نه لري د دوی اعتراض د دوی غغونه په سمانه ده ګوري ولسمشر کارا قانوني بنسټ ترشه په خپل ولسمشر د دې ستونزه سره مخامخ ده من قص دوا مسلم ولسمشر لري د مونږ د کمیسون د انتخاباتو رئیس راجیک شو یا ولسمشر اعلان کول سره د اجراای رئیس اعلان کړه ودلت خو کاره مشروعیت ترولو اصلي حقوقي مشروعيت چې د اساسي قانون پیاش په ټمو ماده کې په باندي بس شو ده هغه غوسه ولاسم شخور دای نه ده خو بس ده ده چې د دې وضعیت نه لوراره مننه هغه مزباه په د وزیرانو په غ باندې رګيگو په سرپرستي خو د قانون د حق دل سرپرستي چې وزیران تور کول کېږي څومره ده په 108 ده د دوی د دوی صلاحیتونه څومره دي دغه یو مهمه بحث دغه چې زه فکر کوم د په اداري قاموس کې فرهنگي ټول تو منفور اصطلاح په تیر د دریو کلو کې انده سرپرستی اصطلاح د واقع انده خراب اصطلاح ده سرپرست یو استثنا ده حالت د سرپرستی یو استثنا ده په اداره کې د دې لپاره چې یو سلسله خاليګا و چې را منست کېدې خاليګا د کوول لپاره بیا یو قانون مخکې په واتیوم کال کې د خالي کرزي په دوره کې یو قانون جوړ شو ومګر ډېر محدود ورکه او بیا په برستې د دې در لسو درې نیټه او کله کې بل قانون جوړ شو په دې قانون کې د سرپرستۍ د اهداف لپاره درې اومده مسائل په نظر کې وني ول یو دا چې دغه دی د دینجلوګریوچی د کرونا غیر منسجم نشي کم وظایف وزا چې وزیر صاحبانه لري ترڅنګ د سرپرسته موضوع ښه تنظیم شي او او همغی همغی را منسجيده حکومت او د ولسیجرګې ترمنځ خو تعریف په دې کې دراوسته چې دی اساسی قانون د څلور شپته می ماده 1 ولسه می فقره 63 هغه کسان چې د ولسی جرګې نه رایه دی اعتماد خلیچغه وزیر د غدې سری میشت رئیس ته غدې د افغانستان بانک رئیس د امنیت رئیس ده همدارنګ دي لوی څارنوال موجود ده د همدو کسان لپاره یوازې د همدو کسان لپاره د 200 میشت لپاره دوی کې دای شي چې سرپرستی حالت کې پاتې شي خوش شرایط په نظر کې نیول شي وی دي اول خو موین یا هم نور مووینین کچیر ته دوی نه و سی بیا به د واجد شرایطو کسان هغه څوک چې د وزارت لپاره د واجد شرایطو د ځکه د اساسي قانون لري دغه مو منده کې او ته خاص شرایط و څرګريدي دغه دی. په اساس به بیا د سرپرست سرپرستۍ په حالت کې کی پاتې کیږي منته به ستاسو چې کچیر ته سلب اعتماد کیږي کی. اغه <عبا> په هیڅ ډول باندې سرپرست د شيحات کېدل هو اغه بیا زی او, او د وزیران سلبه اعتماد د دلته باست د قانونیت نه بيخي وتاي دا ګوري ولسي جرګه د اساسي قانون د 26 ماده پر 65 باندې تصمیم موني او د سلبه اعتماد مسله مطرح کړله د وټنو وزیرانو لپاره <تصفح> ولسمشر د دې لپاره چې خزانه مشروعیت وکړي او ارچوب وکړي دا موضوعی تفسیر په عنوان لاندې د ستره محکمه ته ولیکل او او استدلال دا وکه چې اساس ستره محکمه دی اساسی قانون دی اصول یويشته میمده پر 65 بندې د اساسی قانون د تفسیر صلاحیته لري په دې موضوع کې د وضاحت ورکي خا دا خو اول خو ستره محکمه سې مرجع نه ده د اساسی قانون دا چې مشخصه قانون كفی كفی دی په باندي بس راشي بل دا موضوع ولا د لعل موجهه ول شي ودی په د ونوي مواد کې د سیسام بحث را ديګي مستقیم او څو سري هواسي خا دا چې مستقیم نه ولا الته دولت د ني راتل حضور نه پیدا کاوه ول د لعل موجهه په هر حالت کې ول چې جرګې خپل صلاحيت نه استفاده وکړه او وزیران سلبه صلاحيت کړه هغې ته پات شو د هغو وزیرانو چې له هغه وخت نه کارته اداره ورکړه دا ټول انتخاب غیر قانوني دي یعنی په حقوقي لحاظ کم بس کوو څراله 10 دی, دی ولسیجر کې کړني حقوقي مشروعیت نه لري ستونزه لري همدغه رقم دی اندغه وزیرانو حقوقي لهالهازه یعنی دا پروتوکول کې دا مشکل شته نو بس د دی سرپرستۍ ډیر ډیر محدود ده ګوري منګه دی وزیر او د هغو اداراتو چې دی ولسمه فقره کې په باس شوې د نور کسانو مسله د سرپرستی هم په دقیق اوس ګورې فادر رسم مشر د دو دوه دولتونو سرپرستان معرفي کي یو با صلاحيت سرپرست یا بي صلاحيت سرپرست خپل ولسمشر په خواناي او شاروال هم سرپرست سر او خو بي صلاحيت سرپرست او اسنه شاروال صاحب هم چراغله دا هم با صلاحيت سرپرسته دا هرشي کوي شي بل سرپرست د د پوهنه وزیر صاحب هغه نو بي صلاحيت سرپرسته داسي کسان همشته چې ای ستالهیت نه لري کنه ورته وی چې تاسو کې ګورې د دی مونږه ډیره انده ښنا اندغه ته دا کله چې قانون نه تطبیقیږي نو د دې برعکس موضوع یا عکس العمل داسي موناله لري چې دا د سٹیپډو موناله ده اوس کادي ولسم شر نیت هرڅو وسی دا به د نیت وسی پاک پاک هرڅوم رحم شکارو نه وکي ودی کی خصه دي قانون په چا وکړت کې نه واسي مونږ ته مشرو نه شوای لای سیدا چې خې خبر نو می د ډیر کار کوي اته لسوته کار کوي شپره لسوته کار کوي خونه آباد منتهه قانون په دې سپین ګیرتو بتل ساتکار اوسو اداره همدغه ده مایکرو مینجمنت هم شروع کړی ده د دې ادهودین ورته چی نن سبا ټول سیستم د خپل شعبان خدا نه مني زفک کتاسیو مانه نو اوس خو اداره ده چی شواړه ساته بتل ساتکار کی ما په خپل اوریدل دي چی نه ساته ساته وزن نه نه ده اوس باندې به ګرزوم فقط د موختره نه ده چی قانون ک نقص کیږي کله هر چالو خونه نقص کیږي اغه مګرندو په کلکوال فازي رندو مانه هغه مسباصيب ګرځم خپل ستانه سر ډېر خړغله سلامات شکره الله بخیر ته شکره تاس شایست راځي په دې باندې هم با تاسو بعض غړ د دوام بسوي د زمون سر پرستان وکيله صاحب خانمه نه چې دوی سر پراست نه دی وای مونږ خو په زور ناستو نو دغه ود د د خپل معکلانو رائے لرو او سرپرار وزیران باندې دوه انتقاد کوي موږ هم ور باندې انتقاد لرو خغل مسبات سے انتقاد کوي چې هرڅه غیر قانوني غیر قانوني ده قانون غیر قانوني قانون ده باید قانوني غیر قانوني وي ما لويس ششتان تالاب نامه وخت مو په خیر استاد او وکیل صاحب به مو اجازه بیا حکومت چې خپل شکلګري غیر قانوني وي نو دا حکومت حقوقي او قانوني وشتنې او دا هغه کوم ځفیر کوم دا به بنیادی مناسب مخ یو لري شم موضوعات شریک دي دلته د دا اخلاق وبسته دلته تاسو د قانون او حقوقي بس مکو دي دا که هغه ټول مسایل تر شلول نه سوي نه مو جوای چې په افغانستان کې په ټول قانون اساسی کې یوازنې مانچ کابل لا وستان پایتخت دانه دي تر شلول نه سوي نور ټول ټول ماده د سوق نه مونی نو په یو دات یوازې چې واز یوازنې هغه کډایم په واسه پرای وای دایم تغییره ول خدای چون کې په واسه نه دی پروسه جنجالي ده دای نه سکه ولې د ټول مهمه دا غ خپل زموج د ولسمشره اشته افغاني کاریکټار دی ګوري بلا شک دا یالم سړی دی اکاډمیک سړی دی تخنیکی سړی دی همدا به پدې باندې پوښتې د تخنیکی موشر نه دی د ولسمشره دی یعنی پالیسی چارو کې په داخلي سیاست کې د پا قانون پاموبند کې اتفاق راوسته لکه قانون مشروعیت کې د عدالت په پلي کېول کې دا ټول کې مش سفر یو یعنی اوسیدو نه دی چې تاسو په ساته کار وکړي ز درته يم چې پاره ساته خوب وکړه لطفاً رس مشره سره لور ساته کار وکړه خو د افغانستان لپاره پرې برخې کې کار وکړه دا تاسو بوروکراسي پرېږدي بلا کاغذ پرانی په درې کال کې دا هرکته تاسو باره شرطن دا هرکته هر یو چینه نه وځي وای تر هراک البته په خیرات کوته ناسي تر هراک زه نه بمږم دغه دون ترې تاسو تا د بقوي س وخت بېچ پښتنه دینې وکي ولا موږ په ساده کار کوو او زمو برنامه په سل کوله ورسته تاسو ته معلوم سي نه جناب ولسمه زه زوونیوم زه د تاسو زه کومي رای درکري چې تاسو په داغه ژوند کې د 15 کلنه دوره کړې او زه د خپل زوونی تېروم مو د خدمات په داغه وخت کې راته وډان کې سل کوله ورسته سو که بربې سل کوله ورسته زه څوک تر گریوان ونیسم <تصفح> چې دا غلطه چولي و سو نه کال چې موږ د وزیر صاحبانو یا د سرپرست وزیر صاحبانو خبرو یا مشخصند په پارلمان د پارلمان پرموخ کې مو لوسم یو شای وایم اټي او فصاد په پارلمان خوايند کله فی ستدیله له دا که کله ملي ام نیاتم تاسو مراجعه وکیدا خبر در د دقیقہ شوره امنت هم کول سمشن غ خپل پارلمان تم تاسو ورسي دا درته وای چې اتیو فیصاد خائنان دي اتیو فیصاد پیسې اخلي اګه زه کچی تاسو ګوري اکثریت رائے باندې تر ټولو ناکاره وزیر صاحبون کامیاب شوی دي دا خدون پدی مونږ چې اکثریت په دې خائنان دي اګه اقلیت خائنان ندي کمزوري د غوی خبرې سوکنوري اغه مجبور دي چې فقدا د غسلور زره ډالر ماښل لپاره خاموشي اختیار کړي چې د خپلې پویې بل زې خدا سره ډالر هم نه پیدا کړي نور از چې تر دې موضوع تیرونه دلته بیا زه دا خبر تکرار دلته باسته د اخلاق وبسته د مو چهاروا کې لولسمرڅ خنيول بیا تر پرلمان نه پوري بدبختونه دغه جرأت د اخلاق نلري چې ده خپل مشکلات تومن ادارسي وي چې دغه زموته راڅو ته وان تیر ده دغه راسي وي حداقل وکیل سایبان دا کولای سي نه مثلا جانيسب یو موضوع ته اشاره وکړه دا سينو په پا پرلمان کې دا سي مسایل چې چیز اوس یې یادول وړ نه غنم چې مش خبر سو پرزانونه په نالت وي چې مو دې ته راي ورکړي دا د مو پرلمان دی باور وکي موږ بدبختي داده دا چې موږ ډیر خدای دې وکړي خلک خفه نه شي رسي بشوره او بې د ملت کموږ بشوره ملت وای به موږ د وکیل صایبان د وزیر صایبان چې د ملک په مقابل کې خیانت کړي په غکوسه کې مون نه پرې شو ټول مملکت ته ضرورت نه و فقط په غکوسه کې چې هغه لاس دولس منځلس کورنیان جوان کې هغه په راتل وزیر ته ول چې دادي باډیګارد د ټول له دې ځای زه نه غواړم چې خوایم زه م په پونډقه کې وسم دا شي یو پو مشکي نس دا تاسو ولید خارج مملکتو کې چې وکیلانو خیانت کړی پورت کې د کچري په دب کې ورسوي مې بدبخت نه دوم نس کولای زه که از مو وکیل صاحبون اکثره دون خیرند چا کچره بم خیرند نو که موج واقعا رواړو چې په وسته کې د اصلاحات راسي باید اصلاحات لاړ شي ولسمشر حقوقونکو په همدې پورت کړل اوس ګوري هغه د ولسمشر ډیرغه خو به د دوستان او د خپل به حکومت په اړه نه کې کلمړی مرستيال د دنه شکایت کوي لکه خاغله اتا او استاذاته هم د دنه شکایت لري او حکومتان خدا وای چی مون پدوی بون فشار را وړای شي زمون غغونو بسي بدبختانه بیا هم زه د خبره تکرار نسی داغه د دا اخلاق وبسته اول درس مشه پر در تو يم چی هغه په افغاني کلچر او راتبيخي بلد ندي ګوري د پاکستان سیاسي ټیم ولري توځبايت اي ان دي ولانو ولري توځبايت متحدين ولني ولسمشر غني دي او رولا غني دي دريم کاس نسته ور سره په دې رقم ومن من شو باندې تاسو یو کس باندې نسې کولای چې پاکستان و چلوي دا هیڅ امکن نه لري ولسمشر غني ته وګوري اصلا په پاکستان کې بل ورځ ام پوزيشن اعلان زادې ته تاسو ضرورت نه لري حکومت خپل ځان ته پوزيشن دي موون اوله پوزيشن موون ځای پوزيشن ولیا پوزيشن قماندون پوزيشن وکیل سویبان پوزيشن تاسو پوزيشن څه کوي خپل دنه نه حکومت پاکستان دي او بیا چې د اخلاق وباسکو بیا بلوري چې دا کم کسان چې دلته پوزیشن ناری وي یا جنرال صاحب دوستم یا استادتا مثلا استادتا سو کلمه خېول کې طالب به مراتو به تر اس از جانو دوستم بیا په لرونش په پزیرې ته میدان ته تللی یا تاسو په خبري است دوی دغه ورغشي دوی د ائتلاف نه لاس ورې مخې استادتا د شي زوی راغوري 2 لک ډالر ورکی چې ته دوستم ما پرېږده د اوقازیا ما پرېږده دوستم ګیرکا بل او راز استاد ته دوستان د سلامون استي دوستان ورتوي سلام دی هغه وخت عليكم السلام چي دا 2.4 ډالر دي برته وخي استاد ته بیا مجبور سي با تور دوستان د نامزادي په بانه با با ولر سياله دوستان ته مزرت خوېته او ګوري دا دterminus فقاط دی دلته په سیاسون کې بیا هم د بخت زمال ازګر بیا هم تکراروم چې داخله ګل اسمان نه دی راشه وسی داخله ګز مشت خراب ورته سوي دی د بخت ز مشت خدي او سو چې پورې موخه خپل اقدام نه کړو کډ سرپرستی موضوعه کډ پلمند خیانت موضوعه کډ رس مشغل غني د شپاره ساتو کار کاول او بیا په نتیجه کې صفر وېس وېس لهسته لاولې نه موضوعه په د هر موضوع کې کول سر اوش نسي دا وضعیت سل کول نور هم داواله دی ورسته وخدو نه تاسو وختنه صدخه خلستانګ دبیر سخت یع خاطه ټانگ د بل خاطه پرانگ ده دی خاطه کب کزه وښم ناری او هم تظاهرات سره کړم اته په دایش سره درام یو یو بم را بندي چی نور زما سره نه معلومي یو یو موټر بم برات راوړي دا سخت دی ول سره ګوري یو په دای چې موږ هر ورځ په تدریجي ملو لکه د وزیر اکبر خان په پېښه کې چې پسل‌ها او بي ګناه انسانان شهیدان سو او ویو بدوي چې منسجم کیجو پروانه کې دا یو 14 دی دایښ په مشکوي کې دوه دی مو کې درې دی مو کې څلور دی مو کې موږ د اراده ورته وکړ چې دامل چورو بیا تاسو غري چې دامل څنګه چورجی ګوري د جاپان په تاسو ب... اتمان جاپان په لاتو مطالعه کړي کله چې دوه ټومه پرستمالیجی لټل مینو فایت وایداسي نمونه وو کله چې دغه پرستمالیجی جاپان تر افغانستان په ډیر مراتب په بده شرایط کې وو مګر نن تاسو در یاپان ته وګورئ په کوم حالت کې ولی دا نه دی چې هغه لومړی متفکر د جهان درلودل نه هغه وی ولست درلودل بشوره ولست هغه ویل چې زه پټټی خورم زه جاپان جوړوم د هغه شوار جاپان او دا واستاسو دا ولست زویم نه او حکمت معلومات ولست زویم دا د ولسمه هر کور کې ورس دا ورسره پر اوش وسخانه کې کور پاکستاني مولیدات تولیدات او ډاکټري کنه دی خپل افغاني تولیدات نه رانیسي پاکستاني رانیسي وزن پدي کې ز 119 ګرام يم کنه يم د خوست د ننګرهار کې مخ کې کندهار کې مو پاکستاني کلدار او افغاني په ورزش چلیدل هیڅ فرق نه وزر کلدار را کې کزر افغاني دا خو نو زم معلومات يم کنه دا معلومات دا وز ما مخابراتی شرکتونه کې ز مخ خو سپنټوني کې پاکستاني استادان درس ورکړي کنه ورکړي از ځوانان د بیکاری په دریابو کې مري په کل کې د افغانستان او د افغانانو مشکل داده چی ملی و لری, ده چې موږ ملي او برنامه نه لرو نه ملت لري نه حکومت لري دا زموږ بدبختي ده تشکر خیر عزیز یک وقفه <coughs> کوتاه میگیریم باز وقفه برمیگردیم برنده های عزیز دوباره خوش آمدین خانم کروخی خب چیزی که اه اه مهمانان ما در بحث تاکید داشتن سر متحدات اخلاقی خب اگر تعهدات قانونی کار یا در افغانستان تعهدات قانونی را زیر سر گذاشتن تعهدات اخلاقی است که باید توجه و صورت بگیره و آقای سانگزه هم گفتن که خب هم حکومت با خبر است و هم خود پارلمان میفهمه شما هم گفتین که در صدی از پارلمان خائن هستند و یا هم تعدادی هستند بحث... که با 4000 دلار من, بحث... من بحث خیانت اینجا نگفتم بحث پول گفتم یکی ده کسا میشینم میگم وکیلا خائن هستم فاسد هستم اما خود برایت میدم از آدرس کی آمدم اینا آیا این وکیلا رو امریکایی ها اینجا روان کردم روسا فرستادم خداوند به وسیلی فرشت ملائخ از آسمان آمده از فلتر شما تیر شده مردم خاین وکیل خاین مردم صادق وکیل صادق نه نه مردم ج... صادق بودن رای دادن هیج... مردم باور کردن به هیچ عنوان شما باور نه نکنیم شما لطف... نگوین باور لطفا خواهش میکنم لطفا خواهش میکنم باوره مردم که شما مسئولی... نه مسئولیت رسالت مکلفیت و وجایب و سیم بودن و مشارکت یک شروند در بزو بفهمونیم در تصمیم گیری در تصمیم گیری ها نقش مهم و اساسی همین کسایی دارم که جامعه سمت و سو میدم <applause> من بحثم اون مردمی که در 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 قریه های دور افتاده که معروم از تمام ارائه خدمات شهری هستم نیست همین کسانی که مسئولان صحبت میکنم و وکیل رو میکوبم رئیس جمهور رو وزیر یک دفعه متوجه خود خو هم باشم لا اقل به جریان انتخابات همون مسئولیت و رسالتی که دارم یک ست نفر دو صد نفری از فامیل و قوم و خیش و امینار که میفهم میشناسم همین لا اقل همی ها و همون کسایی که به صحنه آمده در دنیای پیشرفته ای امروز حسن سابقه کاری یا غیر کاری امی, امی موقف اجتماعی یک انسان نقش بسیار به سزا و تعیین کننده ای در انتخابات داره ده. شما مگر. این مردم شما کجا هستن بار... شما میگه این بار به با پیپسی یک پیپسی رای نتن دیگه باور کنیم که همین اگر همین کسایی که همال 60 فیصد پارلمان فیلی دور 16 از دور 15 هست از 80 فیصد همی پولدارترین دارترین و دوباره نیامدم از آدرس همین مردمی که ادعا میکنم پس وقتی که یک وکیل خائن از بین مردم میاید دیگه مردم هم اینجا خیانت مرتکب کردم بحث دیگه قوی مغننه نه قوی اجرایی است نه پولیس داره نه اردو داره نه امنیت ملی داره ما هم به مثل مجایدین نه توپ داریم نه تیاره داریم نه موشک داریم که با واسطه حفظ از این چوکیا کشور موشک باران کنیم یا خدای ناخواسته و مصیبت بکشونیم یه خب مشکلی نداره مثل که بابا باشیم دارم. شما دا... چرا؟ از شخص رئیس جمهور ما که به زور سر از او چوکیا نشیشتیم خود رئیس جمهور همین مدت تمدید کرده شما یک قوت هستیم شما رسانا امین نهادها امین ادارات نهادها مؤسساتی در هر راستایی که کار میکنن به سر شخص رئیس جمهور بیاریم که وظیفه پارلمان به حالت تعلیق بیاره اگه کدام عکس عملی از ما مردم شنیدیم و یادیدیم که خدای اینا افغانستان افغانستان به دود و باروت و به قیامت میکنیم با واسطه بازو ادمار ملامت کنیم همی تقصیر ما چی هست در اینجا خب که با با باید ما ملامت ما با گزارش خواد کردین بله حالا خب میرین روز شنبه بخیر خیر خلاص میشه میرین به طرف خب فلسطی میرین با پیش مردم ها خودی که چیکار کنیم در دای دل ما پیش مردم تا نمیگین که فشار بیارن بالای حکومت تا ای میگیم میگیم چرا نه اول مردم باید به سر ما فشار بیارم باور کنیم که هر وکیلی که بادیگارد بیشتر داره موترای بیشتر لکس داره مردم با بالی دست پای و پای آخر هر وکیلی که یک وضعیت ساده تر دیش مثل خود مردم عادی بود به خدا مردم سلامی را ملک نمی میگن تو چی وکالت کردی تو چی به درد می خوری نی حیبت داری نی شکو داری نی جلال داری هیچ مرگ نداری کار خلاف تو انجام ندادی صد نفری از مار به جامعه تو مقرر نکردی تو کجا وکیل هستی همین وکیلی که بیشترین کارهای خلاف کرده بیشترین موقف داره همین وظیفه نات ها وظیفه کسانی که سمت و سو میدم لایه های اجتماعی جامعه لا اقل اینا خب بدونم بفهمونم مسئولیت مردمه این تقصیر ما چی زنه ما میریم به رخصتی ها خدایا رو مددگار شما بریم یه خان رئیس جمهوری بگیریم که به بطر... اگه دیدی ما قدم خور از می ایراد به کابل گوزشت ما چی میخواستیم بگیم نه به زور شیشتیم نه به زر شیشتیم نه خب معامله کردیم با مردمتون چی میخواین پیشنهاد بکنین که ای بار چی گونه وکلا را ما خوب مردم باور کنیم امی روزی که با من معلم با بودم باور کنیم در دود انتخابات ریاست جمهوری معلم بودم خدا از ما بپرسه ما هر روز به سر سر پنج دقیقه ای مسئولیت خود می به عنوان یک معلم ذهن شاگردان خود روشن می اونار بیدار می کردم می این پیام به مردم خوب به فامیل و به خانواده های خوب برسانیم رای رای اراده ای شماست آخرین مرحله اعتماد به نفس انتخاب است از خودباوری و قضاوت بعد از انتخاب انتخابه کسر انتخاب کنیم بش بشینیم تحقیق کنیم در رابطه با گذشته از او حالی و با, با, آینده چی نگاه داره همین مسئول همالی باور کنیم ما با به عنوان یک معلم همه چیزا بارها و بارها در طی جلساتی که مردم همیشه با ما مراجعه میکنه باور کنیم به با عنوان از یک انسان و یک معلمی که مسئولیت دارم برای آگاهی و بیداری مردم میگم نکنیم فردا از رای خو توری استفاده نکنیم که خدای ناخواسته فردا پیشیمون بشیم و باز او کاندید مورید نظر شما که وکیل شد به یک حولای تبدیل شد که از رای شما به نفع شخصی خو برات به نفع قدرت خو و اندوختن نظر و زور خو استفاده کنه باور کنیم همین چیزی که در توان ما هست به مردم میگم به جوان ها میگم در هر جایی که میرم ای که مردم میپذیری یا نمیپذیری دیگه مربوط به خود مردم, مردم و هر کس هم مسئول عملکرد خود خو هسته و در در در... امیدوار هستیم می بر مردم توجه کنیم و... بله همه بر میگرده نوت فیصد به بر مردم برمیگرده میگرده من از شما رسانه ها خواهش شما این است. از نهادهایی که میایم مسئولان صحبت, صحبت میکنم هر جامعه افراد جامعه اول ساخته افراده به کمال رسیده حکومت های به کمال, کمال رسیده, رسیده. بسیار تشکر افراذ ضعيف او بی خبر و و و و او نااگاه انمیت وکلا او حکومت او قوی قضایی انمیت به همریز او هر کس هر کار کرد بسیار تشکر خلقی مسبه کدا وضعیت تاسول اوس د وزارت خانی خپل پرمختیايي بوديجه یا انكشافي بوديجه د یالاس 30% او تر 15% خپل هغه مصرف کړي نو د دوام به څه غیزه ولري د حکومت پر چارو باندې ایا ورسمه شر په دې نه په یوه ورسمه شر ډیر غټ غټ غیږي په دې ورزکه اوخه ته د اپوزيشن تر فشار لاندې هم ده او عامه خلک تر فشار لاندې ګوري د ارصومر څخه د قانون نقص کیږي دا په نقش قانون کې په هیڅ عنوان باندې مصلحت نه ده خیر او فلاح نه ده دا د بیخي او ثابت موضوع ده ولسم شر مایکرو منیجمنت شروع کړي یعنی هغه زرایي مديريته شروع کړي دا چې د بم پون د له مديريتي لحاظ نه لازم نه ده د هکوমতী چارې ارکټ محدوده کړي دي ارغه اصل د تقسیم د وظایفو چې په اعتماد باندې اوستواره ده هغه د یو سیاسي صفه شوایده یعنی تقسیم د وظایفو نشته ده د چیر په ارکه د سي ادارات دي چې د وزارتونو کار کوي یعنی ا غا غا ا لاتر معلومات چې د ملي وحدت حکومت په نوم باندې دواړه ډلې سره یو ځای شولې هغه د اعتماد فضا له اول متره څخه سوالونه دی راغله او د دې لپاره چې مثلا دوی کار وکړي د ملي تدارکات او په نامه یوه اداره را جوړ لرکړ شي قراردادونه دی کنټرول لرولېخه کېدې چې د خنۍ لپاره دا کار کړو شي ولې په اعتبارۍ به اعتبارۍ او خپل خپل رسمي شرمنده او اجتماع ته صبر وکړي لکه تم شي چې صبر کړي ځلې او زینې شروع کوم باید اتهر حکومتونه حکومتونه نه ول مونږ تاسو تیر حکومتول درچی التا جنګ سالارانو په رسیدل وضعیت خنول فاساد پکې هغه حکومتونه کې ډېشول چې دوی باید پاک کړي اوس ولشمش ولشمش پر دې اندای چې د دانګرنه هم دا وی چې صبر وکړي او ځان باید شروع کوم کورې مونږ ټول خدمت غوړو مونږ ټول کار غوړو زه فکر کوم چې د دې پرتا له هغه څخه چې جاسوسان وسی یا د نورو د منافع لپاره کار وکړي هغه چې افغاني ټول خدمات غړي خو د دې خدماتو لپاره یو سلسله سټانډرډونه شته د دا حکومتداري په افغانستان کې یو وخت د دې په وخت کې رامې استنښوله غوري منګه دی, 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 <تصفح> دی اساسي قانون له دیار لاسو دوه یوم كن کان دوهوم دو کانه را پدې خوا اساسي قانون لرو او د درس او کال شاو خو د حکومتداري سیستم لرو هر شي لپاره معیارونه دي معیار اوس په الحمدلله دی دوه یم کانه را پدې خوا چې منګه اساسي قانون ټول نظام یې پکې را منسجم کړ دا تر بهترین سند ده قوي سند ده دی د لوی جرګې په واسطه باندې تصویب شوی سند ده او په اندغه قانون که ټول معیارونه شته دي چې جمله جملې نه یا به اندغه د اداراتو د تعریف موضوع ده چې اساسي قانون په اصولش پکې شما ماده که په باندې بحث شوی ده چې ادارات په مل... مرکزی او په محلی بخش باندې تقسیم کړي ده او دی ولس مشر لپاره د مکلفیت ورکړې ده په دغه لسمه فقره د 35 ماده د اساسي قانون کې چې تعینات وکړي عامدارنګ نور دا تی دي, دي لپاره چې په څلور د ښولې ټوباندې په با دا تقسیم میږي به به وزارت په مرکزی ستاه باندې په با وزارت په محلي ستو په ولایاتي به ولسوالي دا دن دله پر شي تقسیم د وظایف شي اندغه رقم باندې ټول مشارکته کې پدې کې په دغه رقم سره د پروسه مختلف شي دا کډوم را محدود شي مو خو د ساده وادي ډیر کی وادي دي دې ری خواندوري وادي ورکي ډېر ښه خبرې کوي د هر څه خوکیږي هڅوک به را دیني شي کړئ او د موږ لپاره ډېر مهمه عمل ده ګورې د ری کال اټیر شول په دریو کلو کې زه فکر کوم خاطر دېره هدف لري د 240 نن پیل کړی د بترکمه هدف لري یعنی و به کی صحیح ده د موږ لپاره ډېر مهمه ده چې د معیار په اساس یې وکړي زکه موږ دموکراسي ترونوانلاندي یا د ولس واکې ترونوانلاندي دی یبه پدیده د تمثيل په مرحله کې استو چې تر اوسه پورې لا ځوانده تر اوسه پورې لسل نو خطر خطرات, خطرات سره مخامخ ده کچرتہ کړنې په خپل سر کیږي ککړنې دی اساسی قانون په نقص کې د سرپرستۍ په حالت کې پهونو حالت کې کیږي سیدا پایلې به ولري هغه پایلې به مسکن پالیسي دی ولند مدته لپاره به وسی هرچې د دقیق او دوامدار فایل دي غردي قانون په چوکاټ کېږي په خپل دي قانون دي تطبیق فرهنګ لکه په نور دنیا کې چې دا نه هدي نه شوایدا دغه <متحدث> زه فکر کوم دی ولسمشر لپاره دی وسنۍ مشر تاوله <متحدث> لپاره ترټولو مهمه اولویت ده دغه د دیموکراسي ترونوال نه یو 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 پدیدا یو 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 مفهوم چې اوس نن سبا موږ سره مخامخ دی دغه نهادینه کول دا یو ستر مسؤلیت دی ولسمشر او د وسنۍ ادارې ګوري خغل مساوات د ډېر سختی ګوري بوزرت په موږ دغه میث کې خلق هم ګرامشل اوست د پارلمان وکیلانو هم ګرام دی ول وس مشر هم ګرام ده اپوزيشن خو په خوانه ګرام ول نو څو سکول څه په کار دی د د ډېر سختی چې اوس اوس معجزه خني کې چې حضرت اسلام لاسمان کوشش او دا به زمو حکومت جوړ کی ګوري د مخ بحث حقوقي ده د سیاسي په نورو برخو بحث نه کوم د غشت قانونين چې لروي ای وسته دا د تطبیق ډیر آسان دي هیڅ سخت نه دي ډیر آسان دي یوازې قانون د تطبیق کې او ستونزې ټول ستونزې راولړشي وی دي د قانون په نقض کې یعنی کچیر ته دوس ګور فرض کوي وطنو وزیرانو چې په سرپرستی توروسي او روس تر نورو کسانو مزینو استفاور کړی كي... دي نار مشکل باندې په سرپرسي حالت کې دا په خپل ځرته ټول غټ نقض دی اساسي قانون دا په مکلفیت د ولسمشر چه د تحلیف نورسته اساسی قانون دریش بیت م ماده که بحث داره غل چولس م شربه تحلیف کی خو اندر اساسی قانون تلور دریش م بیت م ماده که دا مکلفیت ده د ولس دا امتیاز ده، چدا به خپل کاوی نو وران د کریدې د غایې لپاره اوس شو چې مخکې تاسو ول چې په قانون ډیر نغهږي په دې خاطر چې نغهږي شو د حکومت قانوني نه دا کاچې په دا, دا... دا... او... غره است... زې یو شی وایي حکومت کا غره زې یو شی وایي مواجکم چې بیا دا اوریدونکو هم د دین غلطه استعمال واستنبوت و نه کی حکومت غیر قانوني جوړک په ظاهري لحاظ د د لپاره چې یو سلسله ضرورتونه ول مثلا تقلب او تر قناعت نه کوو خو په اندغه توافقنامه دی سیاسي کې دوی داسه بس کړه چې موږ به برت قانونیت خو ترزو ګورې مونږ دا هیڅ نه منو په هیڅون ونده د موږ لپاره د قبل دو ورنه ده چې دوی د سه استدلال کوي چې حکومت غیر قانوني نه مونږ چې هر کار کوي غیر قانوني نه اصلي نه ده اصلي کاوه بیا د ولسمشر او د ماټر منزه هیڅ تفاوت نشته بیا د ما او د وکیل ثابت منزه هیڅ تفاوت نشته خو د اندغه اساسي قانون د درې درې شمه ماده پر اساس باندې د ځان نوماندک ما دا یو اساسي حق ده ما د اندي اساسي حق نه استفاده وکړه د تمره را ورکړه دیته یې یو تعریف ورکه هغه تعریف چې اساسي قانون ورکرلې اوس کثیر ته دوی دسي وایي چې قانونیت نشته دا, دا, دا اصلا غلطه خبره ده 250 500 دي اوس د وزارتونو خوشحشوي نو وز دوی ورته 8 نفر پیدا کی دا و وز چنزني شي چې دا د چاله د دې بار ټول همدلته ده دغه 500 500 یادغه حکومت چې تقسیم شو ملي وحدت په نامه باندې چې په قانون کې اصلا شته نه درلوده د دې لپاره و چې ګوري څلور پینځه اصول وباندی دوی توافق وکړه د نړیوال دایریږي انتخاباتو کې به اصلاحات راځي مثلا د اجرایی ریاست د ریاست برامستګی د په صدراتۍ یعنی دا تیوري د دوی پدې مخې باندې وله چې دوی به تر قانونیت خوت ورځي ولدا چې عملی نه کړله دا چې پرلمان تمدید کړه دا چې ووس کډسې حالت رواني اندغه نویټ شاهي به تقریبا جوړیږي کنه او حکومت به پندې رقم سره مختزي نو دا خو به د قبل دوه ور په هیڅ نوم نه ونه مننه مننه خو غلمز باسب استانځه باس سپوس صبوشي صبکیږي راتونکو بیچنګوارځو کدا وضعیت بډ بختونه مو زه ډیر غلط او زائف بنیاټ یشې دي زه توقظ ما د چې د بنیاټ او د حکومتداري په دغه سلسله روانم نو ځکه دا نه وینم ځکه چې په تیر درو کالونو کې تاسو وګورئ زموږ ملکی تلفات یعنی یو ځل څه خلک پنیم نیم کال کې انه شپږمش کې یو زره شپږ سو سو کسان ملکی مشهیدان لري خو دا, دا, دا به بل... حکومت ګرمتیا نه دا خو استخباراتي جنگ ده بل... بالکل نو استخباراتي جنگ ده حکومت د دې لپاره جوړی چې استخباراتي جګړه مخونې سن الته هم د استخباراتي جنگ کډقوی حکومتونه کوي یو خونه په د اسمانونو سره اړیکل لري او نه جنیاټو سره اړیکل لري خو دا غي استخباراتي جنگ یا زموږ د استخباراتي مسویات د دې چې دا جګړه مخه ونيسي هاله دا څنګه ستو مملکت تر ازيته خپل مملکت خپل هوا د خپل خورکي خپل دفاعي سکاله ګوري یو ډیر زه واقعا بعضي وخت ماته د مسایل جالب درې مملکې قوالرو او شلزر طالبان دي یا ډیر زر طالبان مش په دفاعي حالت کې دا کوي نو زمیت تاسو یې در باندې خوان دي درې مملکې کسان یو درې مملکې قوا شلزر تورستاني طالبان او غیره و غیره او د لندغار او د نور موربه په د فوی حالت کې دوی مشتکمن نشئ د پرځای شيزه دښمن تا کمین ونی سم زما خاورې د زما حکومت ته تیاره د ټکنالوژي درګړې دښمنه د شلمر درخوره نه سي زما 1500 کسان شهیدان وي نو خو ضعف مدیریت تی. یا بل موضوع زغورون چې بدري وایم وکیل صاحب پهشتر عرض کړند چې ما نه طنګ دریم نه تیار دریم نه زور دریم قوي مقننستیم نه وزارت دفاعستیم نه امنیتستیم نه داخلس تیم من مېږم چې شما رائے درین رای شما خطرناکتر از هر اصله هست وزیر دفاع و وزیر داخل رئیس امنیت شما رای میدین می که, که شما رای نتید نمیتونه رفته به چوکیشتن حتی اگر رئیس جمهور به خیانت ملی متهم شد شما میتونید که رئیس جمهور سلب سلایت کنید روزی که شما رای خود ملی استعمال کردین روزی که شما قدر خود فامیدین و روز شما اصولیت خود بدانین باور کنین افغانستان جور میشه تا که ما افغانستان در اف... اگر ما میخواییم که افغانستان جور شد باید پارلمان پاک شد تا لوزی که پارلمان باشه و 80 درصد وکیل سایبای خائن در پارلمان باشه افغانستان جور شدنی نیست به هیچ وجه 100 سال هم شما دوام کنین این می وضعیت است شما با کی میگین, میگین, باید باید میگین. میگین که باید تا این پاک مردم میگین مردم میگین که باید این بار دیگه تصمیم بگیرن بله مردم میگم شما ببینید او روز یکی از ماکلین قسم میکنه که ما به یکی از وکیل سایبای لوگر مراجعه کردم که کارم از خب بعدن فکر کردم که سیلک افوانی خواسته بودن گفت سیلک افوانی رو دادیم بعدن کارم نشد برای زنگ زدم بر شختار دادم که ما تو رو بدنام میکنم تو این کار کردی از ما پیسه گرفتی گف وکیل سایب گفت ما شما لنده قرار میشناسیم که باز یک گوسپند کنم یک کمک برنج ده یک پرتم کلتون دیو ده به ما رای میتی اگر مردم به می حالت باشه و این سیاستون درک ده این ما هم درک کنیم این ما میفهمم یک لقمه گوشت برنج چیز به خاطر از ما میریم رای میتیم تا که مردم از اینجا فکر نکنن و از شکم فکر خود دور کنند و از عقل کار بگیرن باز ما یک تغییر میتونیم ایجاد کنیم در قدم دوم حکومت هم این مسئولیت حکومتی نیست که از قانون اساسی دفاع کنین مسئولیت حکومتی این نیست که قانون اساسی رو شما زیر پا کنین بدبختان در افغانستان هر چی شما زور داشتین مقام بلند داشتین اما قد شما صلاحیت دارین که قانون زیر پای کنین این اساس ها این بدبختی ها باید تغییر کنه و در, در این مسائل ما هم, هم ما گفتیم که یک برنامه مشترک ملی ما ضرورت داریم اگر رئیس جمهور غنی نمیتونه که به ما به 5 سال کار کنه با پنج سال خدمات ارزه کنه شما چطور باور میکنین که صد سال بعد هم با, با اونا کار میکنن اگر یک کسی با شما یک گلاس او جور نمیتونه شما آوردن میتونه که یک تانکره و با شما بیاره یقینا این خواه اقل و تو ایر قبول نمیتونه اوز دوایی چه لیوزه اینا باید شروع کن دا باید پخوا چه پخواه و هم شروع کردن مزه بشروع کوشکه شروع کی دوی خو نه کړی دا وا. دوی خو چې تخویش شروع کړو او 1000 می شروع کړی دوی خپل ټول د بوم وره د قرضې صاحب پر قربان یا چی بل ولسمه چې راځي بیا هغه خپل د بوم وره پر غنی صاحب بیان چی. دی چی نو دغه مسولیت اخر د چا دی چې د ملک جوړ کی بیا سیدي قرضې صاحب بیر اشتباھات وکړت نو تاسو قسم کړی چې ترغه دوه چنده اشتباھات کړی نو تاخه كمه... دا قسم مکه و, و. و تا غشت بهات جوړه په کومه تاسو ما ته ولاستره ونه وشه په کومه ارسکه کډ افساد په موضوع کې وایست 3 میلیارډ ډالر په یو کول کې دولسمه شنې حکومت کې رشوت اخیستل سعودي 3 میلیارډ ډالر په پاکستان کې ریکارډ جوړ کې دا قرضې پکه او قرضې حکومت فاسدو دای فاسه ترسو قرضې حکومت غلو دای ترغب سی غلسو حال ته قانون 50 مودې ترپښول نه کې دي دلته 200 مودې ترپښول نه دي کېږي التا ارت 25 فیصد د خیانت کې شریک و دلتا ارت 100 فیصد د خیانت کې شریک کړي دا رقم نه کیږي دا اوس یو وزیره وزارت مالي ته 20% 20% په مختلفو بخشو کې د غفصې د سیاسي معلوماتو میژې أما څوک دي چالت دا وزاره ته ځي هم دا, دا وکیل صاحب د مزبوسه امی 10% ټاکس موبایل ما کجا میره شما خبر استین کوم اکاونټ میره امی الکترونیکی کجا میره امی پیسې فیزیکی کجا میره دا کوم اکاونټ میره پیشکی اซีน امی, امی وکیل صاحب میفهمیږي ما خبر ندارم ده فیصد از من میگیرین از ح... پیسه حلال من میگیرین ما به این خوش هستم 20 فیصد بگی اما من میره بدانم که این پیسه مرا کجا میره کجا میره ما تا میاله نمیفهمم کدام شما میفهمید یکی ما نمیفهمم امیر از رئیس جمهور غنیم پرسان کریم نمیفهمم طول مسائل مشت دیر مشخص دی خائن معلوم دی غل معلوم دی قاتل معلوم دی او دغوی جزا معلوم دی قانون معلوم دی دا چی نه، شنه پدیک زولی ولسمش غنی گرام نکم زباید ګرام کوم اوداچ زفرول سماش غنی انتقاد کوم دا می حق سی, دی زکه ما راي ور کړید موخه برنامه ته راي ور کی تاسو ټول چې فساد ور کوم امنیت بتامینسي د سرخوان به مغاټسي دا به سي حق به سي ټول برعکس ز ولې پر تاسو انتقاد نه کوم داول سماش غنی سره غوڼه ته په لون شریکې لري نه زلرم نیمز باسه بلی هیڅوک نه لري دا غوښتنه خود یو چا څخه کیژنه ز ولې دول سماش غنی سره غوښتنه کوم ولدي خواين ځینکم ولدي استاد تاسو نه کوم ولې معققه دوستم ځینکم اگه اکادمیک سرایی و عالم سرایی و رالی مش ده نوشته مشت تا کار وکه اما از موش تر طول و تر طول اکادمیک چه کارونه کارون ووک لغبه به ما ها و سطح من داره ممنون تشکر بین های عزیز برنامه در اینجا به پایان میرسه تا برنامه دیگر شما را به خدای کریم و رحیم میسپارم